د اجمل خټک بابا ښکلی نظم عنوان یې دی ملګرو. ملګرو تاسو له شاعر خوږې غزلې غواړئ، زما زړه خوږ دی زه تراخه تراخه نظمونه لیکم. تاسو د حسن د نخرو مستې بدلې غواړئ، زه د ژوندون د زړه چاودون درانه بارونه لیکم. تاسو سندرو کې د سرو شونډو جامونه غواړئ، زه په شعرونو کې د خوږ زړګي زخمونه چیړم. تاسو د سترګو اننګو نزاکتونه غواړئ، زه د زړګوټو د رباب سوي تارونه چیړم. تاسو د خیال دنیا کې ګرځئ سرو لبانو پسې، زه د عمل دنیا کې اوسم پرهرونو سره. تاسو د سر دو لګوئ تورو چشمانو پسې، زه مشغوله کوم د سوي زړه داغونو سره. تاسو ژوندون د چابوتانو د غمزو تابع کړو، زه قربانېږم د انسان د خوشحالۍ په خاطر. تاسو خپل روح د سپینې خاورې د پتلو تابع کړو، زه برباد خوږ یم د وطن د سوکالۍ په خاطر. ستاسو منزل د چا د غاړې لونګینه پورې، زه به د خپل د همت پل تر کهکشان رسوم. ستاسو نظر ځي د چا پیغلې تر جبینه پورې، زه دا غریبه خپله خاوره تر اسمان رسوم. تاسو جانان پسې ساړه ساړه آهونه کوئ، زه دې جهان ته حرارت د خپل غیرت ورکوم. تاسو د تورو زلفو سورو کې خوبونه وینئ، زه په دې سپینه ورځ دنیا ته لوړ همت ورکوم. تاسو په تشو رنګینه خبرو مست اوسیږئ، زه ملا تړلی د عمل په نر میدان ولاړ یم. تاسو په ویښه د وهمونو ډک خوبونه وینئ، زه یم زلمی او په ډګر د امتحان ولاړ یم. تاسو د زر او زور خاوند خپله کعبه ګټلې، زه زور او زر ستاسو د خوارو خوال او زنګ ګټمه. تاسو د غیرو د کلچر پړکا کې هر څه هیر کړل، زه ثقافت مو د نیکه د غیرت رنګ ګټمه. ستاسو مجنون د ژوند تښتي د لیلا د پاره، زه جنون غواړم د ژوندون د ارتقا د پاره. تاسو بایلولئ په ځوانۍ ته مو نشې درکړې، زما اشعار خو به ملګرو سرې لمبې درکړې.